سلام درنو لیدونکو د ورځې 11 بجې شوې له یک ټلویزیون څخه تازه خبرونه ته ستړي مشي په کونړ کې د پاسون کوونکو او وسلوالو مخالفینو د نښتې په پایله کې د دولت دوه وسلوال مخالفین وژل شوي د کونړ امنیت قومندان عبدالحبیب سید خیل وایي دغه نښته په نورګل ولسوالۍ کې د ځایي خلکو او وسلوالو مخالفینو ترمنځ شوې ده چې پاسون کوونکو ته پکې زیان نه دی وخته له بلې خوا تېره شپه د کونړ پر دانګام ولسوالۍ د پاکستاني پوځیانو لخوا ولس توغندیز بریدونه شوي چې ځاني تلفات نه لري د ټاکنو خپلواک کمیسون د ټاکنو د قانون پر بنسټ د افغانستان په ټاکنیز نظام کې د هر ډول اصلاحات راوستو ته چمتو دی د دغه کمیسون چارواکي وایي د پارلماني ټاکنو له ترسره کېدو مخکې باید په ټاکنیز نظام او جوړښت کې پراخ اصلاحات راوستل شي د ټاکنو څارونکي بنسټونه هم په ټاکنیز نظام کې د اصلاحاتو د راوستو په خوا کې پر اشخاصو د ټاکنیز نظام واکمني مهمه ګڼي د برتانیې دفاع وزیر خبرداري ورکوي چې دغه هیواد جنگي ځواکونه به بیرته افغانستان ته لاړ نه شي مایکل له بی بی سی سره په خبرو کې ټینګار کړه چې برتانوي سیاستوالو د افغانستان په جګړه کې لوی تیروتنې کړي هغه نیوکه کوي چې برتانوي سیاستوالو په افغانستان کې د محدودې دندې وړاندوینه کړې وه له همدې امله برتانوي ځواکونو ته په افغانستان کې ډېره مرګ ژوبله وختي بلخوا برتانوي ځواکونو په هلمند کې خپل اډې وتړلې ټاکل شوې په دې اډه کې 1500 پاتې سرتیري د نوي زیږدیز کال له جشن څخه مخکې خپل هیواد ته وګرځي د بیسشن پوځي اډه له دویمې نړیوالې جګړې وروسته له دغه هیواد څخه بهر د برتانوي ځواکونو تر ټولو لویه اډه ده په افغانستان کې له کلونو جګړې وروسته اوس برتانوي ځواکونو خپل ځای هلمند کې افغان ځواکونو ته سپارلی په افغانستان کې د برتانیا جنگي ماموریت د روان کال له ختمېدو سره پای ته رسیږي د رپورټونو له مخې لندن د تیر یو کال په ترڅ کې د بیسشن له پوځي اډې څخه 3400 پوځي وسایط برتانیا ته لیږدولي هغه تجهیزات چې لیږدي برتانیا ته شونې نه وو د ترهګرو او طالبانو له ویرې ویجاړ کړي په 2006 کال کې هلمند کې د برتانوي ځواکونو له ځای پر ځای کېدو وروسته تر اوسه چې دغه ځواکونه له هلمند څخه وځي د بیلابیلو پیښو په ترڅ کې 453 سرتیري وژل شوي اوس هم په هلمند کې د جګړې درون پیټۍ د افغان ځواکونو پر غاړه دی خو افغان چارواکي ټینګار کوي چې هلمند کې د امنیت د ټینګولو وړتیا لري ما قبلا آمادګي گرفتیم تقریبا مدت 6 ماه سره ځی کار کردیم که بالاخره علی رضای عزیز رسیده که ما امنیت میدان بشن و لیدرنیک اردوی ملی باوده بگیرن و قوتای اطلاع فزیجا سره له دې چې ټاکل شوی چې بهرني ځواکونه به د روان کال تر پایه له افغانستان څخه ووځي او افغان ځواکونه به په یوازې توګه د هیواد د چارو امنیت ټینګ کړي خو په افغانستان کې د ناتو او امریکایي ځواکونو ماموریت ژر پای ته نه رسیږي خو د برتانیا په ګډون د دغه سازمان یو شمېر ځواکونه د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې د ماموریت په موخه به افغانستان کې پاتې شي او دلما روسوف په دویم ځل د برازیل ولسمشر وټاکل شو دغه هیواد د ټاکنو پایلې ښیي چې میرمن روسوف د سبان د 150 رایو په ترلاسه کولو سره د ولسمشیزو ټاکنو ګټونکې شوې ده دا په داسې حال کې ده چې د نوموړي سیال اسیونوس توانېدله چې 48 رایې ترلاسه کړي میرمن روسوف چې د برازیل اوسنۍ ولسمشره ده د یوې وینا په ترڅ کې ټینګار کړه چې په هیواد کې د اقتصادي ودې د پراختیا او بېوزلۍ د جړو ایستو ته به ډېره پاملرنه وکړي درنو لیدونکو دا ولیک ټلویزیون څخه د ورځې د 10 بجو خبرونه لمالتیا مو مننه